اصبروا يا ایمان والا وصابروا ضد دشمن مقابله په مضبوطی سره وکي ورابي تول د خپل وطن سرحدونه بند کړي یعنی دا الله حکم داده چې سرحد خپل بند کا او دا لازم انده چې ته د کافر سره جهاد کې نه هر څه چې پتا تعرض کوي ستا په من تعرض کوي ستا په عزت او ستا په ناموس تعرض کوي داغه ستا د پتا باندې جهاد فرض دی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې من قتل دون ماله په هو شهید من قتل دون عرضه په هو شهید من قتل دون دینه په هو شهید د عزت مقابل کې مرشه شهید دی د مال په دفاع کې مرشه شهید دی د دین په دفاع کې مرشه شهید دی ګوره دین یې دلته رسته کړی دی حدیث کې دی کې مضبوطه نقطه ده مطلب دا نه دی چې ته یوازې په دین باندې جنګېږي نه چې ستا په عزت څوک تعرض کوم ستا دپاره شیرت وایي مړې کا جهاد سره وکړه ستا په خاوره څوک تعرض کوي شیرت وایي جهاد سره وکړه ستا په دین څوک تعرض کوي جهاد شیرت وایي جهاد سره وکړه نو د عزت تا د دفاع او د مال دفاع دا د دین نم پسې مخکې ده ځکه چې دین مال د سره نه دین پسې باندې کولی شي ځکه دا دین دا د مال د دین لپاره حمایه ده عزتمندو فرض مې دا دی چې ښه مضبوطۍ سره ودرېږئ د خپل وطن دفاع وکړئ د دشمن مقابل کې ودرېږئ او چې زړه کته پورته نه کړئ زموږ مرګ د شهادت دی او زندګي هم د غزا ده د دې نه بله غټه خبره نشته وصلی الله تعالی علی خلقه محمد.